زما د ستړي ژوند سکونه پلاره، زما ژوندونه پلاره، زما رهبره پلاره، زما زرګره پلاره، زما د تورو شپو سهاره پلاره، زما د پاره در په دره پلاره، که د نجات پرشتي نوم درکمه، که د خپل ژوند وار سکون درکمه، که د دنیا جملې په تا ولیکم، که د پاک نوم سره پاچا ولیکم، ادا به نه کړمه دا ستا پورونه، دا ستا یوې شپې ته سبا پورونه، څنګه په ناز او پادا دې لوکړم، په دې غربت لکه باچا دې لوکړم، که ټوله ورځ دې مزدوري کوله، زما د سیار سره سیالي کوله، زه به د کوم څیز مننه کوم، په کوم جملو به د ستاینه کوم، نه به د شپې نه به سهار ته کاته، خو تا به خپل بیت چلوايي ساته، تا خپل ویښتان دې په دې لار زاړه کړه، د بدن له غوښو دې والمال کړه، د سپین ویښتان دې قربان شم اوس، خاص دې ټپو ته یې درمان سم اوس، زه خو بېوسه یم لاس نه رنم، زه خو دا ستا په شان اخلاص نه لرم، حالات نیولې له مارې یم پلاره، بیخي تنګ کړې زندګۍ یم پلاره، نه مې غوږونو خوشحالي پاتې ده، نه د ځوانۍ هغه مستي پاتې ده، نه د یارانو په بنډار کې خوښ یم، نه د خپلوانو په کتار خوښ یم، نه مې د چا سره دوستۍ ته زړه شي، نه مې په لوب باندې زړه راښه شي، پلاره د تا نه هغه ناز غواړمه، د ماشومتوب هغه انداز غواړمه، چې بیا له سره زندګي وکړمه، چې ستا په غېږ کې خوشحالي وکړمه، منیر هوتک ته په دوا شه پلاره، د تورو شپو ته یې رڼا شه پلاره.